نوید زدران تقریبا شپاک پوټه هایټ لري لدینه ولا جګوی ډیر خمنډ لري او ډیر دې سه کوي او جاندار وجود لري او ډیر زبردست اکشن لري او ډیر په صورت سره بالینګ کوي. بسم الله الرحمن الرحیم. زه محمد نوید زدران د خوست اوسیدونکی یم. ما کرکټ ډېر وړی کول نه شوق و. ما په بټۍ کې ټینس بال کوه او ډېر زیات مې شوق ورسره و کرکټ سره. هغه ټینس بال نه زه هم په مخ اکاډمۍ ته لاړم اټبال ته. کله چې ما 16 ټرایل و هغې نه بعد 16 کې راغلم. 16 نه بعد وروسته ولایتي شوه. ولایتي نه بیا ریجن کې شوم. ریجن نه وروسته د پس بالارانو 15 ولایتو په سطحه زون په سطحه هغه و بال سپیډګن و چې چا زیات پیس وي چې هغه به هم پس بالینګ ته راځي. هغه کې زه ټول مسینه کول شم 122 پیس سره مې بال ترسره کړو. نو دوی سه په اخري اول ورځ مونږ لري د سپیډ کتل یو بیا په اخري ورځ باندې کوت. نو له مونږ سره دای په یو په 15 مایلز کې وس بالینګ کې لګیا د اوریج. نو امید څه پر روان کې دای نور هم تر 90 مایلز پورې دای 90 ځندران لاړس. کم کې او وال خو سړای چې کم تر شي ډیر پریشر پکې او زکل چې راغلم ما ډیر خو بالینګ تر سره کړ. اول کم کې هنه بعد کوچ سیبان ز خوښ شوم بیا کم ته چې کله راغلم ماخه بالینګ لږ هغه و پریشر و هغه نه وروسته زه بل کم ته راغلم ډیر ښه شوم. ما ته کم ډیره زیاته ګټه راکړه. هغه کوچرانو سره مخامخ شوم. هغې ما سره ډیره خواري وکړه او ما ډیر زیات بالینګ ترسره کوه په کم کې. هغې نه وروسته زه ډیر زیات ښه شوم بالینګ کې. سپیډ زیاتوالی کې کوم هغه چې دي تمرینات هغه مونږ ترسره کړه. مونږ زیات کم په ننګرهار کې یوه میاشت ترسره کړه. هغه کې ما ډېر پیس زیات کړه. دولت احمدزای مونږ سره په بالینګ کې کوچ و اینډ پس بالرانو کې هغه مونږ سره ډېره زیاته خواري کوله او مونږ پریکټس کوو ډېر زیات ټریننګ مو کوو چې کوم پس بالرانو ته هغه پریکټس په کار ده هغه مونږ ترسره کړو هغه مونږ پیس زیات شو. کله چې مسینک کې د پس بالرانو ټرایل و هغه کې ما 122 پیس وشته. تقریبا چې هغې نه راغلم ما 100 چې ټریننګ مې وکړه هغه مې وکړه تمرینات مې وکړه 115 ته ورسېدم. اوس تقریبا 40 پر 90-80 پورې انشاءالله پیس سپیډ والا. چې کله مونږ سره چې انډر 19 کیم شروع شه تقریبا یوه میاشت مو د اوس کېږي د 15-16 ورځې کېږي چې راغلی ننګرهار کې یوه میاشت کیم و هغه کې مونږ باندې ډېره خواري وشوه بالینګ کې فټنس کې په فیلډینګ کې. هغه کې مونږ میچونه ترسره کړل ډېر ښه بالینګ مې ترسره کړه او لوبغاړي مې آؤټ کړل او ډېر کوچرانو زه ډېر خوښ شوم. هغه چې ټیم ته راغله نه ټیم ته چې زه کله د شپو د خپلو تره زامنو سره په اجرا کې ناست وم هغه چې ما فیسبوک ته څنګه ونتم چې هغه ما خپل سکواډ ولید او هغه کې زه بیخي ورخطو شوم. ما نه بیخي نوم کې ویر شو هغه مې چې وروسته وکتل ډېر زیات خوشحاله شوم. بس تره زامن مې باندې هغه وکړه زیره چې زه ټیم کې راغلم. بس ما ته تره زامن وویل چې اوس په شیرینی راوړې شیرینی ورته راوړه. بس ټیم کې راغلم ډېر خوشحاله وم. کله چې زه ټیم کې راغلم کور ته لاړم کور مور او یا فیملی هغه ډېر زیات خوشحاله. زما یو مشر ورور دی هغه ته ما وویل چې زه ټیم کې راغلم هغه ډېر خوشحاله نه په خپل اتاق کې ګډېده. اول خو چې کله شکب ته لاړ شو انشاءالله ښه میچونه به ترسره کوو ښه پرفام سپکوو خپل هیواد دپاره خپل هیواد نوم به جګوو انشاءالله. کله چې شکب کې ښه میچونه ترسره کوو اول خو شکب انشاءالله مونږ ګټو ډېر ښه ټیم جوړ شوی دی. هنا بعد وروسته وګورو وړکپ ته وړکپ کې انشاءالله ښه میچونه ترسره کوو. کرکټ بورډ نه ډېره مننه کوم چې مونږ ته یې کیم ولګوه خوری را باندې وکړی او سټریم ته راغلم انشاءالله ښه لوبه ترسره کوم. ویسټ انډیز لږ د اکسترا باونس پیچونی دی که د سوینګ دپاره ډېر مشهور نه دي خو د باونس دپاره مشهور دي. نو امید لرو چې نوی زدران په ویسټ انډیز کې ښه ثابت شي او نوی زدران بل کمال دا هم د سدای په یوزي کې ډېر زیات
بولینګ کولای شي اینه لاین ولنت ډیر خده نو کدی باونسر دای چې ته په وستندیس کې په لاین ولنت سره بولینګ کوي نو دی انډر 19 دی بیټسمنان د پاره ډیر خطرناک ثابت شي د فاست بالرانو په حق له بدوم رو هم چې په لوګډل کې ماشالله مجرب فاست بالران دي مثال نوید زدران شو بلال سمی شو خلیل په نوم فیصل خان په نوم د نوید زدران په حق له بدوم رو هم چې مخبل نشدیم کتل ماشالله خقد لري او خ سرعت لري سپیډ هم خ سپیډ لري د کرکټ بورډ لکه څنګه چې موږ د سی په ملي سطح باندې د ملي ټیم د لوبډل کې هم په ملي لوبډل کې د افغانستان هم لږ څه ستونزې د فاست بالینګ په بخش کې لرو ان شاء الله کارونه روان کړی دي چې ان شاء الله د فاست بالینګ هغه خلاوي پوره کړو فاست بالرانو سره کار وشي وګورځو په فاست بالرانو پسې دغه ځوان استعدادونه را مخ کې کو لکه مثال چې اوس هغه د نس کلونو فاست بالران دي انشاءالله نو دوی ښه آینده هم لري او کرکټ بورډ هم ورته خاص پلانونه لري